أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز تاسو ته معلوم ده چې مونږه شروع کړو د کلاس 6 انګلیش هغه کې مونږه چپټر نمبر 6 اوس پارت نمبر بی امین کال کوی دا به مونږ اپلوډ کوو زه د دې ایکسرسایز سایت ته چونکې ډیر ملګرو دا کمنټس وکړه چې دومره ټایم نشته نو مین چې کومه ایکسرسایز دی هغه کې ګرامر دی نو هغه اپلوډ کړئ انشاءالله تاسو څنګه وایو زه به هغه شانې کوم نو نیکسټ چې کومه چپټر دی میچ د فالوینګ ورډز ویت دیر مینینګ په دې کې د الفاظ ورکړلي او دې کې د هغې معنی چې دی نو هغه د هغې مطابق د دې سره میچینګ کول پکار دي په دې کې زموږ سره اولنی چې کومه کوېسچن دی میچ د فالوینګ ورډز ویت دیر مینینګ فرست ټکی پکې دی پرنسپل اصول ته وایي صحیح شوه ګایډ لاینز ته وایي نو که تاسو دلته وګورئ دې سره دا میچ خوري فنډامنټل بیلیفز آر ګایډ لاینز فار بیهیویر بل سره پرسو مطلب دی ټو انډرسټینډ یا انټرپټ ان ا سرټن وی انټرپریټ واضح کول د دې معنی ده نو که تاسو دلته وګورئ دلته به څه شي د دې مطابق to understand this one د دې سره به دا پټ شي بل can take care د دې مطلب دی stubborn or irritable disposition بې قرارۍ ته وایي بې سکنۍ ته وایي څه شو د دې څه به دا راشي د دې هارموني پیسفول کو ایگزسټنس ته په امن سره اوسېدو ته څه وایي هارموني نو دا به شي د دې سره میچ سوپرفیشل ظاهري ته وایي نو دا به د دې سره او امپتي مهربانۍ ته وایي رحم ته وایي next دې پسې زموږ سره دویم دی in the passage about a man called Uwe there are several words that contain prefix or suffixes choose the correct meaning for each and underline one based on its prefix or suffix لکه دلته زموږ سره ریمو ورکړی دی وایي په دې کې د آر څه مطلب آر ای څه مطلب دی ری ری دا ټکی دوباره دپاره راځي لکه ریهایډریشن یو کس دلته ډریپ وکړي که نه نو هغه اوبو هغه مقدار یې دوباره پوره شي نو ری مطلب دلته څه دی د ری مطلب دی دوباره اگین آر بیک دویمې ورکړی دی ګرمپي وایي په دې ګرمپي کې د دې وای څه مطلب دی او دا څه شی دی دا سفکس دی نو دلته د وای مطلب دی څه شی فل اپ آر هیوینګ د کوالټي اپ فل اپ آر هیوینګ د کوالټي اپ په دې کې اپشن ډي پکې ټیک دی بیا ایکسټیریر په دې کې دلته زموږ سره دا ایکس ټکی ایگزیټ نه اخیستی شوی دی آوټ سایډ ته وایي صحیح شو نو دا پکې ټیک دی سکیټر پکې دلته څه مطلب دی ناٹ آر وداوټ آر ا هول ټوګیدر آر وداوټ آر لیکینګ په دې کې زموږ سره کریکټ آپشن دی دلته مطلب دی ود آوټ آر لیکینګ نو دا پکې صحیح آپشن دی بل چې دی سافټن د ورډ سافټن د سفکس ای ان دلته د دې ای ان څه معنی ده نو دلته د دې ای ان معنی ده ټو میک اور بیکم and the next one is picad یا پیسیډ په دې کې ای ډي چې کومه لاس دی دا زموږ سره سفکس دی د دې مطلب سره د دې مطلب دی ایکشن اور پروسس بیا د کمپریهنشن کوېسچن دی دا خو زموږ سره د آرټیکلز یې ورکړي آرټیکل مونږ ویلو ای دغه شانې ان او دغه شانې زموږ سره د دې ته آرټیکلز وایي filling the blanks with the appropriate simple past tense from the verb the reading passage وایي دې کې past tense ولګوئ waked نو د wake چې کومه past tense دی نو هغه څه دی زموږ سره اوک صحیح شوه نو دلته به راشي اوک بیا نیکسټ او وي past tense د دې سره او وی کمپلین نو کمپلینډ نو کمپلینډ به راشي او بیا ایکسپیرینس به پکې راشي او بیا د بلډ د دې راځي پاس پام څه بلټ او بیا د نیو فیملی موډ
صحیح شو. او بی سی سا سین څه به شي سی سا سین سا به راشي. صحیح شو. and the next one is waved wave نو waved صحیح شو ای ډي ورسره لګوئ. او بیا smile نو smiled او دغه شانې اووي دي نو اووي آفر اووي افر آفرډ. صحیح شو. پاس پام of the verb ورسره لګول غواړي. بیا دی زموږ سره ریفیر نو څه به شي ریفیرډ. او بیا واچډ نو واچډ. او دغه شانې زموږ سره بیکم نو څه به شي بیکیم. سیکنډ فارم ورب د بیکم سره بیکیم. او هیلپډ نو هیلپډ. او دغه شانې زموږ سره فارم دی نو د فارم به څه شي د فارم به زموږ سره شي فارمډ. دا دی سیکنډ فارم د ورب یا پاس فارم د ورب شو. د دې نه پس بیا دی زموږ سره ورک یو پویم دی. نو ځو د دې ایکسرسایز سایټ ته. دې کې به تاسو صرف دا یاد کړئ چې دا چا لیکلی بای هنري وین ډایکي د دې لیکلی دی. صحیح شوه. ورډز یې ورکړل دي او د هغې سینونیم او دغه شانې سنټنس تازول غواړي. نو په دې کې اولنی چې کومه لفظ دی هغه ټرانکویل دی. ټرانکویل مطلب دی پیسفول یا کام. پیسفول یا کام. نو تاسو داسې لیکلی شئ چې the lake looked tranquil in the early morning light. بیا ویګرنټ مطلب دی وینډیرر یا ډریپټر. The vagrant travel from town to town in search of food. بیا نیکسٹ دی بیکن مطلب دی سگنل. صحیح شو. She tried to beckon her friend to come closer. سگنل ورکول ته وایي. بلیزینګ مطلب دی ګفټ یا پیور. Having a supportive family is truly a blessing. دا پکې جملو کې استعمال شو. ډوم مطلب پیټ مطلب قسمت. The hero tried to escape his doom but failed. بیا دی ایونټاید مطلب ایوننګ یا ډسک ماښام ته وایي. The birds return to their nest at eventide. اوس use of language کې a gerund is a noun. gerund یو ناوین وي. form from a verb چې دا سازیږي د ورب نه. all gerunds end in ing. ټول چې څومره gerunds دي هغه ختمیږي په ing باندې. as they are noun gerund can function as one of the following. as they are noun وایي دا noun دي نو gerund کار کوي په دې لاندو کې یو the subject of a verb. بعضې ټایم کې دا د verb subject دي لکه څنګه the laboring hours sweet my spirit. نو دلته laboring چې کومه دی دا subject دی د sweet verb او as a noun کار کوي. صحیح شوه. the object of a verb. بعضې ټایم کې زموږ سره gerund دا object کار کوي. لکه for example I enjoy traveling to market place. دلته traveling چې کومه دی دا د enjoy object دی. the object of a proposition. بعضې ټایم کې دا چې زموږ سره object د preposition په طور کار کوي. لکه for example I surprised them by working in the field in the forest. I surprised them by working in the field. نو دلته زموږ سره د working چې دی دا سره object دی د چا د preposition by. نو بعضې ټایم کې دا د preposition د object کار کوي gerund. صحیح شوه. subject complement څه ته وایي دا انتهایی اهم دی. نو د دې مطلب څه شو د subject complement په آسان الفاظو کې د دې مطلب دا دی هر هغه لفظ چې هغه د هغې د وجې نه یوه جمله نامکمله وي یو subject نامکمله وي نو دقه پارټ ته موږ څه وایو کمپلیمنټ. لکه زه تاسو ته یو مثال ویم. ندیم has become. ندیم has become نو څه ندیم has become څه
نوزل دغوا كده كزلت يوتكي ولكم a liar صح a liar وكيل شوتوي وزدا ندمش كما دي د دې هغه پورووالی چا پیدا کړو دې ټکي a liar نو دا liar چې کومه دی this is called subject complement دې د دې subject هغه کامې پوره کړو نو داسې لفظ ته موږ څه وایو subject complement by underline the gerunds in each sentence below and identify their function نو ګورئ دلته for example walking the cat څه یې ورکړی دی walking یې ورکړی دی walking the cat دا زموږ سره څه دی walking پکې gerund دی او د څه کار یې وکړو دلته دې کار وکړو د سبجیکټ کار وکړو صحیح شوه بیا I particularly enjoy traveling نو دلته دا د ابجیکټ کار کوي I am so tired of climbing د ابجیکټ کار کوي next زموږ سره lately she has been having trouble sleeping نو دلته دا زموږ سره lately she has been having trouble sleeping ورکړی نو دا ابجیکټ دی دلته driving دا بیا زموږ سره سبجیکټ دی او بیا next sleeping is our first priority دا بیا زموږ سره سبجیکټ شو بیا my favorite pastime is reading my favorite pastime نو څه شی دی my favorite د دې کمې محسوس کو دی is reading صحیح شوه نو دا د سبجیکټ کمپلیمنټ washing clothes will have to wait until Sunday washing clothes نو دلته دا څه کار کوي دا د سبجیکټ کار ورکوي بیا make a sentence using the following gerund finding یې ورکړی دی او د سبجیکټ کار کوي د ورب subject of a verb knowing یې ورکړی seeing یې ورکړی نو تاسو داسې کولی شئ چې finding a lost key takes patience چې کومه تالې ورکې شوي دي یا کې ورکې شوي دي د هغې موندی کول صبر غواړي knowing she enjoys knowing new facts about history seeing he is afraid of seeing ghosts at night failing his biggest fear is failing the exam Adib, inshallah, we have unit number 7. See you in the next unit.